یو حدیث موجود دی په احادیثو کې، هغې ته حدیث شفاعت ویل کېږي. نوم دی، په دې نوم باندې موجود دی. او چا ذکر کړی دی؟ امام مسلم، متفق علیه حدیث دی. امام مسلم په کتاب الایمان کې، امام بخاری په کتاب التوحید کې، امام نسائی په سنن کبرا کې، او امام ترمذی په جامع الترمذی کې. داسې په ګڼ شمېر تعداد باندې امام احمد بن حنبل په خپل مسند امام احمد بن حنبل کې، داسې نور په ګڼ تعداد باندې، او نوم یې دی حدیث شفاعت. دوی ته نه ښکاري دام د رب کائنات د طرف نه توفیق دی چې شان مصطفی صلی الله علیه وسلم چاته ښکاره شي. په هر چا باندې خپل محبوب شان رب کائنات نه ښکاره کوي. دا خلک هم مشکات تکینی، سیاح ستو تکینی، خو اهل محبت نه اهل محبت دي نه اهل محبت سره ناست دي. الحمدلله مونږ په خپله باندې د خپل وس مطابق څه ناڅه به اهل محبت یو، خو ناست اهل محبت سره خامخا یو. د هغې یو فیض دی، یو خیر دی. او دا حدیث درته وایم په شدمت باندې، دا واورئ والله ستاسو ایمانونه به ورسره رب تازه کا. دومره پر اطمینان او پر سکون حدیث دی. روایت کوي څوک؟ انس ابن مالک خادم رسول صلی الله علیه وسلم، لس کالې د رسول الله په حضر کې په سفر کې خدمت کړی. او د مبارک فرمایي قسم خوري چې والله په لس کاله کې ما ته رسول الله مبارک نه دا فرمایلی چې دا کار د ولې داسې وکړه، نه راته دا فرمایلی چې دا کار د ولې داسې ونه کړه، ما ته هیڅ نه دی ویلی رسول الله. دغه انس ابن مالک. او زه درته سر نه دا خبره کوم، دا واورئ. نبی علیه صلات وسلام نه بعد صحابو زمانه ده، د صحابو نه بعد تابعینو زمانه ده. امام مسلم، امام بخاری دا دواړه متفقون علیه صاحبان فرمای بصره او کوفه دا د یو دو ځایونو نومونه دي. وی چې بصرې نه امام مسلم، امام بخاری فرمای بصرې نه د تابعینو یو جماعت راغی. او افسوس په دغو خلکو باندې دا حدیث ته په بخاری مسلم کې وګوري، زه منو عن بیانومه. بصرې نه یو جماعت د تابعینو راغی، او په دغه تابعینو کې د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه شاگرد دی ثابت بنانی رحمت الله تعالی علیه، جلیل القدر تابعی. او بغیر څه د واسطې نه د انس ابن مالک مبارک رضی الله تعالی عنه نه یا سبق ویلی دی، وغې نه علم الحدیث ویلی دی. د هغه شاګرد دی ثابت بنانی. اهل بصره تابعینو یو لوی جماعت هغه را روان دی. امام بخاری مسلم فرمایي انس ابن مالک نه هغې ته را روان دی، هغې ملاقات له راځي. نیکانو صالحانو ملاقات له راتګ دا د صحابو هم سنت دی او دا د تابعینو هم سنت دی. کوم څیز به انسان دی نه ثابتوي، تاسو یې اورئ او ځان په هغې باندې پوهه کوئ. چې کله چې مونږ دا جماعت د تابعینو راغی، چې په لیار کې ځان سره مونږ ثابت بناني ځان سره راوسته، او د همدې پاره راوسته چې مونږ انس ابن مالک ته نشو وړاندې کېدی. د رسول الله ډېر جلیل القدر صحابي دی. ادب او احترام تقاضا دا ده چې کېدی شي مونږ هغسې سوال ترېنه ونه کړو چې څنګه د سوال تقاضا ده. نو د خاص شاګرد دی ثابت بناني رضی الله عنه، هغه هم ځان سره په لیار کې را روان کړه. د خبرو باندې ځان پوهه کوي. چې کله رالو دا د بصرې ټول تابعین په شفاعت باندې یو دلیل او حدیث ورته وایم. دا ټول تابعین ثابت بنانی ته فرمایي رحمت الله تعالی علیه چې ته به انس ابن مالک نه صرف د یو شي تپوس کړې، بس زیات تپوسونه به ترنه کړې. او تپوس به د کوم څیز کوي؟ تپوس به ترېنه حدیث شفاعت کړي. حدیث شفاعت یو حدیث دی، دا زه بیانومه چې دا رسول الله مبارک انس ابن مالک څنګه ویلی دی؟ ته خو صحابي، تا رسول الله نه څنګه اورېدلی دی؟ ثابت بنانی رحمت الله تعالی علیه د بصرې ګڼ شمېر تابعینو سره انس ابن مالک له راغی. دغه تابعین فرمایي مونږ چې کله دروازه وټکوله د انس ابن مالک مبارک د څاښ په مونځ باندې ولاړ دی چې هغې ته چاشت مونځ وایي، دوحا مونځ ورته وایي، په هغې باندې ولاړ دی، دوحا مونځ کوي. انس ابن مالک رضی الله عنه مونږ ټک ټک ورکه، دستک هم وواهه په دروازه باندې. ثابت بناني ورته فرمایي قربان د بصرې لوی لوی تابعین راغلي دي، هغوی سره زم راغلی یم قربان، د حدیث شفاعت متعلق تپوس سره نه کړه. انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي تعالو ټول راشئ، راځئ کښېنئ. چې په یو بوزکي باندې ناست یو عالم بو، یو حالت بو،
او دا تابعین او ثابت بنانی رضی الله عنه ټول ناس دا بصری چې کوم تابعین دي ثابت بنانی ته فرمایي چې تاسو تاسو ته وکړئ تاسو چونکه شاګرد یې هغه تاسو استاد دی او تاسو په سوال طریقه باندې ښه پوهیږئ دینم دا خبره ثابتوي چې لوی خلکو نه به هر څوک سوال نه کوي سوال د پاره یم رب خپل خلق پیدا کړي دا ادب تقاضا ورته فرمایي قربان دا خلق راغلي دي څه د پاره راغلي هغه حدیث د شفاعت والا هغه تصدیق کا تاسو رسول الله نه هغه څنګه اوریدلای چې کله دا خبره واوریدا د بصری ګڼ شمیر تابعین ثابت بنانی مبارک تپوسو کا د مبارک دیر نه کړی انس ابن مالک سوچ نه کړی ډایرک په جواب باندې شروع شو حدثنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم منځ کې صحابي نه یاد کړی منځ کې بل شخصیت نه یاد کړی چونکه ډایرک رسول الله نه اوریدلو فرمای حدثنا حدیث مونږ ته بیان کړی حدیث د شفاعت چا درته بیان کړی محمد رسول الله را ته په خپل باندې بیان کړی انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ څنګه ته بیان کړی دا سره ته بیان کړی دی اوس بیان کا او دې ته په محدثینو اصطلاح کې او په احادیثو کې ورته حدیث د شفاعت ویل کېږي دا سه رسول الله بیان کړی وی چې کله چې د قیامت ورځ شي انس ابن مالک تابعین ته فرمایي رسول الله او فرمایل چې په دغه خلکو کې به داسې غبراهټ لگا د سمندر په چپو کې چې کله کله په سمندر کې یو طغیان او یو قسم لا بے ترتیبی راشي دا غي چپی یو چپ په یو ورزي بل چپ په بل ورزي چې رسول الله فرمایل قیامت په ورځ باندې په خلکو باندې داسې غبراهټي او دا غي نرستو انس ابن مالک ورته فرمایي رسول الله مبارک مونږ ته فرمایل خلق بلار شي ادم علی نبینا وعليه الصلاه والسلام نا اشقانو محبینو د رسول الله دا ووري زمونږ داسې نبی امتیان یو چې دنیا کې ژوند هم زمونږ لپاره خیر دی په روضه اطهر کې زندگی هم مونږ لپاره خیر دی عالم برزخ هم مونږ لپاره خیر دی قیامت ورځ هم مونږ لپاره خیر دی شفاعت هم مونږ لپاره خیر دی او ان شاء الله تعالی د دغه نبی په خاطر باندې کوم جنت لزو د دغه نبی په خاطر بزو کرب لا یزال د رحمت مستحق جوړګو د دغه نبی په خاطر به جوړګو کما اوستا ګناهونه معاف کړي د دغه نبی په خاطر به معاف کړي او کرب کائنات ما او تا ته په خندا او په مسکا باندې قیامت په ورځ باندې ګوري ابم د دغه نبی مبارک په خاطر راته ګوري داسې به غبراهټي هغه نرستو به خلق ادم علیه السلام للارشی ادم علیه السلام ته فرمایي رب دربار کې د زمونږ شفاعت وکړه آدم علیه السلام ورته فرمایي ولی تصفی الله رب د طرف نه منتخبي نبوت لپاره رسالت لپاره صفی الله مونږ شفاعت وکړه آدم علیه السلام ورته فرمایي په نن ورځ باندې ز خپل ځان د دې خبر لایق او جوګا نه ګڼم چې رب کائنات په حضور کې پیش شمه لاړ شه ابراهیم علیه السلام لا هغه خلیل الله دی رب ورته دوست ویلی دی رب هغه باندې اور ګلی ګلزار کړی دی رب د پاره ډېرې قربانۍ دي رب سره ډېره مینه وه رب ورسره ډېره مینه وه که رب چاله لقب په دنیا کې ورکړی خلیل الله لقب یا ابراهیم له ورکړی علیهم السلام لاړ شه ابراهیم علیه السلام لا انس ابن مالک فرمایي رسول الله مونږ ته وفرمایل دا خلک براشي ابراهيم خليل الله لا ورته فرمایي یا ابراهيم عليه السلام نن زمونږ شفاعت وکړه نن زمونږ سفارش وکړه رب لا یزال او د ټول کائنات رب العالمین په حضور کې ابراهیم علیه السلام ورته فرمایي انس ابن مالک دغه غونډې مجمع تابعین ته فرمایي مونږ ته رسول الله فرمایل ابراهیم علیه السلام ورته فرمایي ضرب ته نشم وړاندې کېدی ضرب له نشم تلای تاسو لاړ شئ موسی علیه السلام لا کلیم الله دی رب ورسره خبرې کړې دي په کوه طور باندې ورسره راز او نیاز کړی دی لاړ شئ موسی علیه السلام لا انس ابن مالک فرمایي خلک بر روان شي موسی علیه السلام لبراشي موسی علیه السلام مونږ شفاعت وکړه زمونږ سفارش وکړه نن مو رب نه خلاص کړه موسی علیه السلام ورته فرمایي رب ته زه نشم پیش کېدی لاړ شه عیسی روح الله لا کلمت الله لا عیسی علیه السلام لاړ شه چې رب ورته خپل روح ویلی دی رب ورته خپله کلمه ویلې ده
خلق براشي. انس ابن مالک فرمای تابعین تا مونږ رسول الله فرمایل خلق به عیسی علیه السلام لراشي. عیسی علیه السلام ورته فرمای رب لا یزال تنشم پیش کېدای که تاسو پر اختیار باندې شفاعت مقصودی، تاسو پر اختیار باندې دا خبره مقصودی چې رب مو وبخي، رب مو جنت ته داخل کا، رب لاره ګناهونه معاف کا، رب را تعفو وکا، رب زموږ ګناهونو نه درګذر وکا. عیسی علیه السلام ورته فرمایي که دا خبرې غواړئ ننم چې څنګه دنیا کې دربار رسالت و په آخرت کې هم نن دربار رسالت دی، که دا خبرې غواړئ محمد رسول الله له لاړ شئ.